سلام و درود خدمت تک تک شما عزیزان. خدا کنه همیتان جور و سر حال باشید و لباس عافیت بر تن داشته باشید. دوست عزیز، طبق برنامه های روزمره ما آمدیم امروز هم چون برنامه گذشته هم ما داشتیم، برنامه های روزمره داریم، اینجا هم امروز آمدیم درباره ترمیم کمپیوتر، چون زیادتر دوستا کمپیوترشون مشکل پیدا میکنن، نمیفهمن که کجا ببرن، یکی دوم کمپیوتر اندک مشکل پیدا میکنه، بسیار پرزی کلانش تبدیل میشن و مصرف گزاف پرداخت میکنن. درباره از این با انجینر صحبت میکنیم که کمپیوتر ها تا کدام صورت میشه ترمیم شوه و چی اطمینان وجود دارد که پس دوباره عوارض پیدا نکنن. بهتری است با انجینر خودشان هم صحبت بکنیم. دوستا با ما باشید. دوست عزیز، انجینر صاحب هم در اینجا هست، موجوده. سلام علیکم انجینر صاحب، چی حال دارین؟ خوب هستین؟ بخیر هستین؟ خوبه. شما خوب هستین؟ صحت شما خوب است. اسم من نجیب الله، یکی از ترمیم کاران آسیا مارکت. چقدر وقت میشه در این کارتان مصروف هستین؟ تقریبا 10 سال میشه که در آسیا مارکت ترمیم میکنیم. خیلی خوب، بسیار خوب. چطور است، از کارتان راضی هستین؟ بله، از کار ما راضی هستیم دیگر، شکر خداست. میشه چیزی گذارن. خیلی خوب، بسیار خوب. این حساب دیجا کامپیوتر ها که به شما می، اکثر هم کدام کامپیوتر ها می آیند؟ زیادتر خواهر کامپیوتر های لپتاپ شدن. لپتاپ بیشتر می آیند دوست عزیز و ای که دسکتاپ براتان می آره یا هر دوشان می آرند براتان؟ بله، لپتاپ هم زیاد لپتاپ می آید. اگر دسکتاپ حالا که کار بارش کم شده، لپتاپ های نسل های بالا دیگر، نسل های 3 و 4 و 5 و 6 می آید دیگه، نسبت به دسکتاپ لپتاپ زیاد ترمیم میشه دیگه، وقت استفاده نمیشه. ولی هم بعض کورس ها بوده، کورس ها بند شده دیگه. حالا فعلا همین کورس هایی که فعلا نو شروع شده از لپتاپ استفاده میکنن. لپتاپ های همین نسل های 2، 3 و 4 استفاده میکنن دیگه. یک ذره کارکردش هم نسبت به سیستم های پایین خوب است دیگه، هم کارش زودتر پیش میره، یک ذره رم گرافیکش قوی سک. کمپیوترهای وقت که بود یک ذره دمی آفیس 16 و 19 یک ذره کارکردش خوب نبود. حالا این کمپیوترهای نو که آمده کارکردش خوب است دیگه نسبت به کمپیوترهای دیگه. خیلی خوب این نصب. شما دیگه کارتون هاردویر است، بس سلاح آمیان هاردویر است، یعنی با پرزه سر کار دارین، با سافتویر هم سر کار دارین شما یا نه؟ بله، هم با سافتویر دسترسی داریم و هم با هاردویر. خیلی خوب. اگر چنین نصبت معلوم نیست که کمپیوتر کدام قسمت زود عوارض پیدا میکنه، اگر به طور مشخص تقریبا اگر بگوین کدام قسمت کمپیوتر زود عوارض پیدا میکنه تو مشخص معلوم است یا نیست؟ بله، همین کمپیوترهایی که زیاد عوارض میکنه از نگاه گرافیکش یا گرم میایه یا فشار سرش میایه، کمی بسیاری پروگرام های انجینری بالا رو کار میکنه، اوتوکاد، 3D ماکس، دیگه یولید، این چیزها رو کار میکنه. بسیاری مردم دیگه این گیم های بالا رو کار میکنه با سر از چپ گرافیک فشار میایه. چپ گرافیک که فشار آمد دیگه خود اوت میکنه دیگه. اگر AMD باشه یک پیره و پیره گرمش کنیم خوب کار میکنه، با دفعه 3 و 4 از بین میره. و اگر انویدیا باشه، انویدیا باز مقاومتش بالاست. خیلی خوب، گرافیک گفتین. درباره از اینکه هارد دیسک و بعضی چیزهای دیگه کمپیوتر، او هم چطور عوارض پیدا میکنن یا نمیکنن؟
بله، هارد دیسک اگر لپتاپ باشه ضربه بخوره هلتش پایین میاد، سرعت کامپیوتر کم میشه، دیگه مجبور است هارد دیسک تبدیل شوه و دیگه در دسکتاپ ها که استک پاور سپلایش برق کم زیاد میشه، ولتش که بالا رفت میسوزه، دیگه زیاد لپتاپ ها خود خراب میکنه، دسکتاپ بازم خوب است. خیلی خوب. زیادتر دوستان ما می دیدیم که سکرین کمپیوتر میدان می شدن، بازو کمپیوتر بیخی دور میکردن این نصب. آیا امکانم دارن که می سکرین تبدیل شوه و مصرفشان اقتصادی بیان؟ مصرفش تا چی حد است؟ بله، سکرین تبدیل میشه. خب سکرین های همی کمپیوترهایی که وقت کوردودو و کورای فایو نسل یک بود، سکرین هایش تا حد 2500 الی 3000 و اینی نسل های جدید که آمدن، جنریشن هایی که بالا 6 7 است، اینی پیپر میخوره، دیگه اینی اسکرین هاش تا 4000 4500 5000 حتی تا 7000 تاچ است نسبت به اسکرین های دیگه. خیلی خوب. این نسل دیگه کامپیوترهایی که شما دیگه ترمیم میکنین، اینا اگر یک اسکرین تبدیل میکنن، آیا امو گرافیکشان امو چیزاشن کدام تغییر خود او وارد نمیشن نمیان تغییر؟ نه خیر، امو اسکرینی که امو تصویر میتا، ده هر اسکرینی که از خود کامپیوتر باشه کالتیش از دست نمیتا. نصب کدام چیزاش امکان داره که بلند برده بتانیم و بعض چیزا نمیشه؟ دوستا خوش میباشن کیفیت ما بالا میبره، گرافیک ما بالا میبریم، ولی کامپیوتر خود در ظرفیت خود کامپیوتر یا سی پی یو بگویم ندارن. آیا تا کدام حد یه امکان داره؟ همین لپتاپ کسا که از نگاه رم، رمش بالا میره، هارد دیسکش بالا میره، مگم گرافیکش بالا نمیره. اگر گرافیکش همون چیز باشه، دیدیکیت یک جی بی یا دو جی بی باشه، همون چیز میباشه که 8 جی بی رم کنی یا 16 جی بی کنی، همون رمی کس هست. و گرافیکش کس شیارش بالا میره، دیگه او کالتی نداره. کالتی که داره خود دیدیکیت داره. اگر دیدیکیتش 1 جی بی یا 2 جی بی باشه، رمش هر چقدر بالا کنی نه او کم میشه نه زیاد میشه. یعنی امکانات داره، بعض امکانات هست و بعض امکانات نیست. خیلی خوب، بسیار تشکر. اینجا سب دیجه ما دیدیم و شنیدیم که بیتری هم ترمیم میشه، آیا می امکانم داره بیتری های لپتاپ ترمیم میشه دوباره؟ بله بله، لپتاپ بیتریش ترمیم میشه. دمی سرای نتیجه خوب دادن نسبت به دیگه، مثل که دیگه مملکت ها که آدم بیاره که ترمیم کنه، در این وطن خود ما خوب ترمیم میشه و توکل خدا که کارشام نتیجه داده با گارانتی. دوستا با او اینجا سبم صحبت خواهد کردیم، کسایی که ترمیم میکنن با اونا هم صحبت میکنیم. اینجا سبم معلومات خوب دادن دیجه که هم کمپیوترهای لپتاپ امکان جور شدنش هست در صورت امکان و هم دسکتاپ. اینجا سبب اگر بتوانی مشخص بگوین کمپیوتر کدام موارد پیدا بکنه که چه امکان جور شدنش نباشد یا مصرفش بسیار بالا برن؟ کمپیوترهایی که گرافیکش که AMD باشه، پروسسورش AMD باشه، گرافیکش رادون باشه، او اگر یک را چپش از بین رفت دیگه جور امکان جور شدنش نیست. دیگه هر مشکلی که داشته باشه از نگاه اسکرین یا تختش تبدیل میشه، مگر تخت خود چپش از بین رفت بازو جور نمیشه رادون. خیلی خوب. این لحظه یک سوال دیگه هم از پیشتون پرسان میکنیم. بعضی فایل ها در داخل کمپیوتر هاید میشه یا گم میشه یا ای که بیخی از بین میره، آیا امکان از این که پس همین فایل ها را ما پیدا بکنیم؟ بله، اگر فرمت شوه یا پارتیشن شوه یا هاید شوه امکانش از پیدا شوه. بله. خیلی خوب. این نصب تشکر بسیار زیاد، وقتتان گرفتیم. چی پیام برای دوستا دارن؟ کسی که کمپیوتر میخوای بخرن نو، شما در این باره معلومات دارن، باید کدام نکات در نظر بگیرن که یک کمپیوتر بخرن؟ والا درباره کمپیوتر که اگر یک نفری که اقتصادش خوب باشه، همیشه کوشش کنه که یک چیز قیمت بخره، آینده می داشته باشه. دیگه نظر به تجربه خودشان که همی مثالش که اگر تو کد کار کنن، پروگرام های بالا را کار کنن، انویدیا همیشه کامیاب است و AMD که است که ناکام است، آینده نداره، همیشه که میگیرن انویدیا بگیرن، همی خوب نتیجه میتن. خیلی خوب، بسیار تشکر، خوش شدیم، بخیر بشین نرسه. قربانتان، ما همچنان خوش شدم. سلام علیکم اینجا نرسه، سلام دخواستی؟ خیر اغلاست، خیر اغلی، سال دخواستی جوری، تیر اختر مبارک سن.
منن خیر سو خوشاله شین نسم که خپل ځان لیدونکو ته معرفي کړم. منو محمد رفیق ده، یو تن د کوټ سنگي د بیتری سازي د اسیا مارکیټ د بیتری سازي د تولید انجینری ما. ډیر ښه انجینر صاحب، خوشاله شو. څومره وخت کې په دغه کار کې مصروف یې؟ ما تقریبا درې کاله کېږي دې کار کې. د اسیا مارکیټ کې ما تولید شروع کړ، او موږ کوم سافټویر پروګرامینګ چې دا د چین او د ویتنام نه موږ سپورټ کېږو، او اولین ځل ده خوشبختانه په افغانستان کې چې بیتری جوړیږي. مخکې له دې نه په دوبۍ او پاکستان او په نورو هندوستان دې ژیو کې جوړېده، اوس خوشبختانه په افغانستان کې په اولین ځل ده چې کار شروع کړی ده. بلې، ماشاءالله، ډېر ښه ډېر ښه. دا یعنی په مجموع کې ټولې بیتری جوړېږي ان شاء الله؟ ټولې بیتری جوړېږي، دا نوي نسل بیتری هم جوړېږي چې چپات ورته وایو. اکثره خلک د اوبو بیتری ورته وایي، او پخوا هم دغه کوم بیتری چې خلکو مشکلاتو کې وو چې بیتری نه پیدا کېدلې، تقریبا دغه لس میاشتې کېږي چې خلک تجاران بیتری نه راوړي، نه له دوبۍ راوړي، نه له چین راوړي. نو موږ خوښ یو چې د خلکو مشکلات حلوو. دوه بخشه موږ لرو، یو چې دا د خلکو عام خرابې بیتری وي چې هغه ته موږ سیلونه او پروګرام ورته اچوو، هغه موږ جوړو. او دوم بخش د موږ تولید بخش ده چې د ورځې موږ تقریبا خوشبختانه ډېر څلوېښت بیتری وسازره موږ تولید لرو، او هغه کوم دوکانداران ده چې کوم بیتری په کار وي ضرورت وي هغه نه موږ نه اخلي. انجینر صاحب، څه مشکل خو بیا نه پیدا کوي؟ یعنی د هغه خپله بیتری او د کمپنۍ بیتری ده، یو تاسو دلته تعلیموئ جوړوئ، څه مشکل خو نه پیدا کوي؟ خوشبختانه تر اوسه پورې داسې چا شکایت نه ده کړی موږ نه، او هر چا ته چې موږ بیتری جوړوو د هغه موږ تقریبا درې ساعته د شپږ سله یعنې دولس سلټه بیتری موږ وارنټي ورکوو، او د موږ وارنټي چې ده تقریبا درې میاشتې ده. هغه مال چې له چینه راتله پخوا هغه وارنټي به په یو هفته کې وه، او د موږ وارنټي خوشبختانه درې میاشتې وارنټي ده. ډېر ښه. نو درې میاشتې وارنټي ډېر غټ کار ده چې دا ورکوي دلته. ښه انجن صاحب، دلته بیتریګانې بعضې یخې دي، په دې باره کې موږ لږ معلومات لیدونکو ته دوستانو ته ورکړئ. بیتریګانې به دغه مثلا د زیاتې بیتریګانې په دې کې بندې دي، دا د څه شي بیتری دي او څه شی دي په دې کې؟ دا بیتریانې چې دي، موږ ابتدا کې موږ دا بیتری اخلو، د ده سیل موږ اخلو، لیول کوي دا، بیا ریزیسټنس کوو. ریزیسټنس د مقاومتونه موږ ګورو، هر سیل ځان ته مقاومت لري. دا په افغانستان کې موږ چون د وارداتو کوم سلسله نه لرو، نو موږ دغه د امریکایي بیتری دي موږ سره د باګرام او د نور جینو راغلي دي، نو هغه سیلونه لري. د هغه سیلونه موږ اخلو، د موږ ریزیسټنس کوو، مقاومتونه یې ګورو. بیا موږ مشینري لرو دلته، نو د مشینري په اساس باندې دا لیول کوو، یو ځای کوي. د هر یو ولټیج معلوم ده، بعضې شپږ سله دي، بعضې څوارلس نه سله دي، بعضې دولس سله دي، بعضې درې سله دي. نو نظر په هماغه پروسس باندې موږ هماغه تولیدوو، او بل هغه نه چې کله دا موږ د ده لیمو د ده پروسیجر خلاص کړو، بل هغه موږ دا ماده کیږي دومه مرحلې ته، چې هغه دوه مرحله د پروګرام مرحله ده. چې کله دا موږ د ده چپ پروګرام کړو، ده ته موږ خپل هغه کوم علم چې موږ زده کړی ده، نو هغه موږ آماده کړو، او بل هغه موږ چې کوو په کمپیوټر کې تقریبا مشتری ته موږ که د مشتری مال وه هغه کو ورته وخت ورکوو مشتری ته، نو درې ساعته یا څلور ساعته وخت ورکوو. په درې ساعت څلور ساعته کې موږ بیتری ورته آماده کوو، چون یو وارې دا کور د خلاصیږي، دا مواد وهل کېږي، دا کور خلاصیږي، دوباره بیا بیرته موږ دا پروسیجر چې د خلاصو پروګرام هم که بیرته دا بسته کړي. یعنی ټوله بیتری موږ تقریبا په یوه بیتری موږ تقریبا جوړو په دوه ساعتو کې یا درې ساعتو پورې، د هغه بسته کاري او ټول پروسیجر دوه درې ساعته نیسي. ماشاءالله، ډېر ښه. دې خو بیا دغه پوخ کور د هر شی پیدا کېږي دلته؟ د ده نوي کور چې ده په لغه نه خارج نه موږ مخکې راغوښتي وو، دغه تحولات نه مخکې، او کوم خلک چې جوړوي د هغه خپله بیتری موږ جوړو ورته. هغه کومه بیتری چې دوی موږ ته راوړي، مثلا دغه زړه بیتری ده د خپله چې دله فعالیته غورځېدلې ده، نو یو بیتری تقریبا پنځه زره ریسایکل لري، پنځه زره ځلې دا چارچېږي. د خپل خاصیت په تقریبا څلور کالو کې درې کالو کې لاسته ورکوي، نو هغه دوباره موږ ریپیر کوو، ترمیم کوو. خوشبختانه خلک موږ ناراضي دي په دې کار کې. انجینر صاحب، ښه معلومات هم ورکړ. دلته بعضې نورې بیتریګانې ایښې دي داسې وړې وړې، ما ته هم بیتری ښکاري، تاسو بهتره معلومات را بیلټري خپې نوشته دي. انجینر صاحب، د دې باره کې لیدونکو ته که معلومات ورکړئ. ډیر ښه سوال دی وکړوره. دا چې دي د چپات بیتری وایي، داخلي بیتری، یعنې دا نوي نسل کې چې دي دغه دوه زره اتلس او نولس دوه زره شل کې، نو دا بیتری راځي. اوس تصویر کې ونیسو، چې لیدونکي
نو دینه ورسته ټکنالوژي ټول اسلیم کیږي، یعنی امکان زیات لري چې بیټرۍ چیپ او د دام چنل هارد ډیسک او دا ټول اس اس ډی سی یعنی کوچنی سی سلیم سی، نو امکان زیات سره چې پاس لدینه دا خوانی ټکنالوژي سی دا کوم یو دا ختم سی او نوې ټکنالوژي دا بیټرۍ شروع سی. او موږ دا هم جوړو دته موږ سافټویرونه لرو مختلف د سره دا نور بیټرۍ نیم دی دا موږ خپل جوړې کړې دي د مشتریانو راغلي دلته موږ د سیل دبدل کړی ده او پروګرام مر کړی ده خوشبختانه چې دا ټولې همدلته جوړېږي، نو اوس خلکو ته ضرورت نشته چې خلک لاړ شي خارج ته لاړ شي په خارج کې جوړېږي د هغه دوه درې میاشتې ضایع سي. انشاءالله ما مخکې ستاسو ته عرض وکړه په دوه درې ساعتو کې چې څه رقم بیټرۍ موږ ته راسي انشاءالله دغه مشکل حل کېږي. او دا بیټرۍ هم دوستانو رښتیا مشکل ده یا وابسته کمپیوټر لرې کوي مناسب کنه همداسې ده او یا به د بیټرۍ ورته جوړیږي نو بهتره ده چې د کمپیوټر لرې کړي د بیټرۍ جوړه کړي دغه به بهتره وي. اوس دلته نورې بیټرۍګانې هم شته دي دوستانو ته په تصویر کې وښایي. دا چپات سلونه دي مختلف سلونه په دې کې راځي مختلف ولټیج ده دی کې چې د مشتری کومه تقاضا مونږ ته وي، مثلا د هر رقم بیټرۍ ځانته ولټیج لري ځانته ملي امپیر لري، نو د هغه په اساس باندې مونږ خوشبختانه سلونه هم لرو دلته د سلو تبدیلیدلو په خاطر باندې مونږ دا سرسلان هم لرو موږ دا چپات هم لرو مختلف ولټیج کې مختلف کې اندازې سره، نو د هر یو بیټرۍ لپاره ځانته پروسیجر ده نو هغه زه ټول تاسو نسم تشریح کولای. نو د بیټرۍانو کې موږ شکر فضل خدای ښه دسترسی لرو او مشکل دی همتنانو ټول په دې کې حلیږي. این درسته بیا پوښتنه مخکې مو غوښتل وکومه، ایا دا امکان لري چې د دې یعنی د چارج ساحه غټه شي، یعنی چارج مقامات زیات شي کنه ډېر چارج وساتي، آیا کېدلی شي؟ دا امکان هم شته ده. ډېر ښه سوال دی وکوروره. د موږ بیټرۍ چې دي مختلف سلونه موږ سره دي د هغه ریزیسټنس مقاومتونه فرق کوي، نو دا زیاتره سلونه چې موږ دلته لرو تاسو په تصویر کې ګورئ د کې موږ انسیار بعضې سلونه انسیار ورته وایو چې هغه مشتری ته انسیار وراچ او دا خوشبختانه دا درې ساعته تر څلور ساعتو پورې کار کوي، او د کې بعضې سلونه دي چینایي دي چې هغه یو ساعت یو نیم ساعت نه زیات کار نه کوي، نو موږ د ده خوشبختانه ډېر سلونه لرو انسیار او همداسې سی جی آر لرو، دا سلونه موږ استفاده کوو ډېر ښه نتیجه ورکوي. ځکه په مې دا سوال وکول چې په افغانستان کې ډېر مشکل د برق ده، برق چارج زیات وساتي بعضې کمپیوټرونه دي چارج ډېر کم کېږي حتی یو ساعت یا نیم ساعت، یعنی یو څوک وغواړي چې د چارج وخت زیات شي. تاسو ښه معلومات ورکړي انجینر صاحب، مننه خیر اوسې. او په دې کې وینئ که چیرې بیټرۍ کې څه مشکل پیدا وي بیرته دغه یوازې ترمیم هم کېږي انجینر که نه کېږي که نه بیرته تاسو بیټرۍګانې وربدلوئ تبدیلوئ؟ موږ زیاتره بیټرۍګانې ګورو دغه حالت ته، موږ سکنر لرو دلته ټیسټ ورته وایي چې هغه سکن کیږي مکمل بیټرۍ سکن کیږي، موږ ته د هر یو سیل هره بیټرۍ موږ ته معلومیږي چې هغه په کوم لیول کې ده د هغه هیل څونه ده، نو موږ ته هلته معلومات چې اوسي بالغه نه موږ خپله ورته که چیرې امکانات یو په پروګرام جوړېده هغه په پروګرام جوړو، که چیرې د هغه سیلونه خراب وو هلته موږ ته ښیي شوکي په سافټویر کې، نو د هغه موږ سیلان تبدیلو جوړېږي. مننه کامیاب اوسې انجینر صاحب، ښه معلومات هم ورکړه چې په دې ټکنالوژۍ کې تاسو اولین ځل ده، شخصا ما خپله دا شاید اول ځل دپاره ده، خدای هم تل کامیاب لره او هر څوک هم دا کار نشي کولی. انجینر صاحب دغه ته خدای توفیق ورکړي او نور دوستان هم ورسره دي کار کوي. انجینر صاحب ښه معلومات هم ورکړ. یوازې تاسو بیټرۍګانې ترمیموئ که نور شیان هم دلته ترمیم کیږي؟ خوشبختانه موږ د بیټرۍو تولید نه بغیر موږ نورې پروسې هم لرو لکه د پاور بینګ. موږ سره سیمپلونه شته دلته زه به تاسو ته وښیم. سره د پاور بینګو موږ د چراغو د زمي سیزن را روان ده، موږ چراغونه هم جوړو، نو هغه به زه سیمپل در وښیم تاسو وګورئ. څنګه چې تاسو ګورئ موږ د وای فای لپاره هم پاور بینګ لرو چې هغه پی او ای لاین دواړه دلته لري، او همچنان موږ د چارج جای ورته جوړ کړی ده چې دلته شوکۍ چې څونه چارج لري، او دوی ته موږ چارچر هر څه منظم دې کې چې موږ کوم سیلونه کار کړي دي هغه بهترین سیلونه د جاپان دي، او ټول کار د جاپاني سیلونه کوي، او دا تقریبا څلور ساعته پورې موږ ته د انټرنیټ د وای فای په خاطر باندې چارج ساتي. څلور ساعته دې به انجینر صاحب ارزښت خودلی شي، اگر چې قیمتونه خو بدلون هم کوي ارزښت خودلی شي، څومره قیمت بدل د دې انټرنیټ وای فای لپاره چې کوم موږ جوړ کړی دی دا 2500 روپۍ ده،
د چلیری ساته کار کوي او مونږ بل چارچر هم لرو بل پاور بینک هم لرو چې دا چارچر سره 3500 روپۍ قیمت لري د خواله ده چې دا ڈی سی برق ای سی تاړی کم څوک چې مثلا بیتری یا کوم بل مشکلات دی لپټاپ ولري نو هغه کولی سي چې دنه استفاده وکړي تر 3 تر 4 پورې څلور ځلې پورې دا لپټاپ چارچولی سي او دا 200 ای سی برق هم ورکوي او بل دیده تقریبا مدت دی زمان دیده چې دا 3 ساعت تر 4 ساعت پورې دا خپله چارچیږي او کولی سي چې دننه نورم تلویزیون هم تاسو استفاده وکړئ د 5-6 ساعتو لپاره او نور بدون دی او ګرمي او د شیانو نه نور تاسو کولی سي چې دا غادي شیان په چالانه کې ای سي برق ورکوي. ډېر ښه، این نصب ډېر ښه معلومات ورکړه. شخصا ما ته سوال پیدا و چې کولی شي داسې یو شی موږ ولرو چې مانیتور یا کمپیوټر، نو دا یو ډېر ښه سیستم ورته جوړ کړی ده چې مانیتور ته د خپل انجینر صاحب ووایي چې یوازې د ګرمۍ او دې شیانو نه پرته هر شي ته کار ورکوي او په ډېر ښه قیمت باندې. این نصب 3500 تاسو اوس فعلا قیمت کې د دې قیمت چې موږ ټاکلی د ته 3500 روپۍ د قیمت ده او موږ دا عادي پاور بینکونه هم لرو د موبایل د چارج په خاطر باندې. موږ درې کټګوري باندې پاور بینک تقریبا تقسیم کړ چې یو د وای فای لپاره سو، یو د ای سی برق لپاره سو، چې تاسو کمپیوټر شیان په چارج شول سي او بل موږ د موبایل لپاره هم دغه سي تر 0-1.5 ملي امپیر پورې موږ پاور بینک جوړوي سو. د دې بیا اگر چې ته بازار کې ډیر دی خودلته تاسو سبوی البته خپ اطمینان باندې دي داسې چې وزن ته یګانه شي چې مو خوشاله کیږي وزن ته ولک وزن دروند یو غبر ډیر خو نو انجینر صاحب د درې کټګوري پاور بانکونو درته وایي چې دغه ان شاء الله په خیر مینان باندې دلته خسته شي. نور توفیق هم درکې. انجینر صاحب په اخر کې څه ویل لري لیدونکو ته دوستانو ته؟ زه ډیره شکریا له خپل استاد نه چې هغه لیواله مرخیل ده په صدیق عمر کې دکان ده چې هغه موږ ته دا کسب راوښوده او موږ سره ډیر زیات همکاري په دې هغه کې وکولې او بل خپل مشتریانو ته وایو چې په ډاډه زړه راځئ بهتري جوړیږي ان شاء الله. په کوټ سنګي کې د موږ په آسیا مارکیټ کې 2 منزل کې نوی نمبر زموږ دکان ده نو راشئ زموږ بیخي تاسو ته به 100% اطمینان درکړو د بهتریو، تاسو ته به 3 میاشتې وارنټي درکړو په بهتریو کې او ان شاء الله تاسو ته به بهترین بهتری څنګه چې په چین کې جوړیږي، څنګه چې په دوبۍ او په پاکستان نورو ځایو کې جوړیږي، په لاغنه به ښه ستاندارد ان شاء الله موږ په افغانستان کې تاسو ته جوړ کړو. مننه خدای دې توفیق درکړي دوستانو. تر دې نه نو بهترین کیفیت درته وښوده. 3 میاشتې کله چې دوی اطمینان نه درلودل، دی په ځان اعتبار نه درلودل، دی په خپل کار باندې اعتبار نه درلودل، نو دوی 3 میاشتې ورنټي نه کوله. نو تر 3 میاشتو پورې دوی ورنټي کوي، په دې خاطر کوم مشکل پیدا کړي بیا یې درته ترمیموي او انشاءالله خدای دې نور توفیق هم انجینر صاحب دغه ته ورکړي. ټولو دوستانو سره چې دوستان هم ورسره دي کار ورسره کوي کامیاب اوسئ. انجینر صاحب خوشحاله شو، ډېر زیات خوشحاله سوئ تاسو راتګه او موږ خدمت کوي تاسو هم. مننه. خیر.